शहर अज़्म है, हर वक्त तुम्हारे संग है। पुरजोश है पुरअज़्म है, हर वक्त तुम्हारे संग है। मुश्किलों के सामने दीवार बन के हैं खड़े, मुश्किलों के सामने दीवार बन के हैं खड़े। सर पे कफन बांध के हम घर से चले, हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं, हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं। हिफाजत है हमारा काम, फर्ज भी है यही ईमान। नाम अल्लाह का लिए हम निकल पड़े, सब जान दिल उसी के करके हवाले। हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं, हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं। मुंगा नंगियाली दबतन, मुंगा तुरियाली दबतन, मुंगा यू शांद देवतन। खाई है जो कसम वो कसम निभाएंगे, कोई भी वार हो सीने पे खाएंगे। बस है यही इल्तिजा देना हमें दुआ, कहलाए हम इस मुल्क के वतन के जियाले। हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं, हम रखवाले तुम्हारे। بسم اللہ الرحمن الرحیم مہربانی پدینا خدا جاجر برآمد شو نو زمون پہ نور شکتے چی پدی کی وہ نور امسا خامخا پدی خوپی خانوں کی پراتے گورو گنا چی وہ سپا کی راوزی سن راوزی پل کوشش کاؤ زمون سراوزی چی پدی گاڑی کی جاجر برآمد شوے دے او نور مزید چی دی گاڑی تلاشی سٹارٹ تا دا خو وسر او کا خو اندازې دې سیده لګې سیمجان جی بالکل جی دا وخت دې گاڑی نه ادوا د دې کلاشن کوپ چې دا غره وته لو مزید دې گاڑی چې کم مختلف زینه دې هغه کولاویږي او دې ګوري چې مختلف دې زینه چې دې د گاڑی کم خوپیا خانی دې هغه تلاشی واغسته شي جن
جی دا کما شچو روشن خان او دا ټیم چې دی نو یو کامیابی تر لاسه کړه چې دا یو سوزوکی مهران گاڑی نه چې د پیښور نه راتلو د لنډاکی په مقام باندې د شک په بنا باندې چې د دوی کم دلته سټاپ ته هغوی اشاره ورکړه او دوران تلاشی چې دی نو دا گاڑی دا ډیګی نه دا کلاشن کوپ جاجر چې دی برآمد شو په هغه کې دوی شک واغستل او د مالګاټونو نه چې دی د خوپیا خانونه بیا دوه کلاشن کوپ چې دی هم برآمد شو. مزید ګورو چې د دې گاڑی نه سره اوځي مبینه ملزم چې دی هغه هم د دوی په ورقه کې راغلی دی او مزید تفتیش چې دی د هغې نه بعد به د دې ټول صورتحال پته لګي. بالکل جی یو ځل بیا د لنډاکی چک پوسټ په ناکاره اسلحه سواد تر اتلا د پیښور نه چې د لنډاکی پولیس بریالي شوي. دا وخت ایس ایچ او روشن خان را سره موجود دی. روشن خان ډیره لویه کامیابی که موږ وګورو چې تیره ورځ تاسو د چرسو هم یو سمګلنګ چې دی هغه ناکامه کو نو څنګه تاسو دا ټیکنیکل تجربه لرئ دا د دومره خوپیا خانونه راوستل د دې نه موږ له خبر کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر مننه. دا موږ چې په دې چیک پوسټ کې ولاړ یو نو دلته چې زمونږ کم ټیم دی که موږ یو نو دا عمر دی تیریږي روان دی نو د دې سره زمونږ هغه ایکسپیرینس کیږي چې یو سړی راښکاره شي او موږ ته راشي نو هغه موږ پی سټرکچر وګورو چې دا مخ څنګه دی رنګ یې څنګه دی نو موږ ته اندازه ولګي چې او د دې الګ سره څه مشکوک څه دي نو څنګه چې موږ دا هغه وکړو نو د سره یو میگزین شاته په دې ډګې کې راووتو نو د هغې بیا موږ موضوعي تلاشیانې شروع کړې نو د هغې زه تاسو ته اسان حل ښیم چې ځکه چې موږ دا ځای وټه کوو نو دلته آواز ډب نه کوو نو مکمل ګاړه چې موږ وټه بلر راتلو نو بیا زموږ په دغه ځای باندې شک شو نو چې خامخا دلته سې سیسه مشکوک شی پروت دی. درته رښتیا رښتیا ووایه د دومره بیټرۍ د سیلونو نه د هغې باندې چې دومره د پاسه کار شوی بیا د سټپنیانو نه بیا د دومره مالګاټونو نه نو څه تجربه خو به وي یا د دې دپاره څه خصوصي دواګانې غواړي؟ بس دا خو د دې ملک او د دې خلکو دواګانې دي چې دا خدای پاک مخې ته په خپل عزم کې نه کامیابی او الله پاک موږ ته دلته راوی نیسو او بل زمونږ چې دا کم ټیم نه دلته که دلته دی که ډیپو کې دی نو دا خاص کر دیش کې ایکسپرټ دي که یو سړی هر څومره چالاک شو هر څومره دغه شو هغه وایي چې زه به دا دغه وګور کم یو کریډیټ بیا راځي دلته د ډی پی او سوات او ستاسو د ډی ایس پی سرکل یا ستاسو چې دومره د پیښور نه مختلف چیک پوسټونه دي اکسایز دي دنیا چې دي ادارې دي خو په لنډاکي باندې جرم اړول ډېره زیاته مشکل او کم مبینه مجرمان چې دي هغه هم دا خبره کوي چې زنګ د پاره درد سر چې دی لنډاکي دی. دا خو زه د بچپن نه اورم د ډېر وخت نه چې زمونږ د لنډاکي چیک پوسټ چې دی دا خاص کر ډېر سخت دی. د هغې وجه دا ده چې زمونږ دلته کم ټیم چې لګي نو هغه په دې کې ایکسپرټ شوي نو په دې وجه باندې چې هغه څه څوک دي اوړي نو ډېر په مشکله تي اوړي او الحمدلله ستاسو د مخې ده خپل نیکس پم نور کاروانې کو خدای پاک ته پکې مزید خپل دلته چې ستاسو کم ماته سټاپ ته هغوی له بیا انعام هم ورکوي د خپل جبه زما سر چې کم ټیم نه دولما زر زر روپۍ وس د خپل جبه انعام او په دې کاروانې سرټیفیکیټ هم بالکل جی ویل ډن. دا د دې قوم ځوانان او دلته یو بل ملګری دا چې زفر دا د داد لایق دی او دا کم منشیات چې راځي یا ناکار اسلحه راځي سوات ته د سوات لاولنۍ گیټ وی لنډاکی چیک پوسټ چې په جرایمو باندې دوی کلک او کوټلي ګامونه پورته کړي دي او دغه رنګي د سوات ډی پی هم دا وختي په دې منشیاتو او په جرایمو باندې ډېر سخت فوکس دی. هم رکھوالے تمہارے رکھوالے ہیں ہم رکھوالے تمہارے رکھوالے درته وایي چې جرایم پیشه خلک چې دی هغه ډېر زیات زورور وي نو تاسو باندې سفرشر یا څه دباو راځي؟
الحمدلله لن سات خو دې سي پريشر دباو نه دی راغله دا غي وجدا د چ زمونږ ډي پي او صاحب زید مروت صاحب زمونږ ډي جي صاحب هغه کدي سي خبر راشي نو مونږ هغه ته ډایرکټ په نوټس کې راولو هغه زم په سرمانی سټینالي کدي سي جرایم پیشه سړې هر سم موچت شو خو دې سي هغه زمونږ سټینالي روشن خانوس ته ټیکنالوژي چې دینو لګ نور مددگار شوی د تاسو چې څنګه اسلحه برآمد کړه نو تاسو پوری چې دینو ډي پي او سوات ته میسج وکړو په واتس اپ د دې فکچر لاړل نو بیا د هغه د طرفه سر ریسپانس وي دا هغه طرف مونږ ته وځ دا څنګه چې ما میسج وکړو نو ډي پی او صاحب ما ته دا هغه ځنه ویلډن او شاباس زما ټیم ته راولې گو نو هغه نه مونږ ته د ادرس یاني ملاویږي نو بیا دا قانون نور د مسجد کاروان د پاره خپل کوشش کوي مونږ هم خپل کوشش بالکل جی په مختلفو وختونو کې د چرسو او د ناکار اسلحه سمګلینګ په لنډا کې چې پوسټ ناکامه شوی دی سواد ته راتلونکي جرایم چې دی پاغه کې د ټولو نه د ملزمانو د پاره د درد سر چیک پوسټ چې دی هغه لنډا کې او ګوړه ده یاد دی وی چې پتیرو ورځو کې په دې چیک پوسټونو باندې په باری مقدار باندې اعلی کوالټي منشیات نور جرایم چې دی هغه سمګلینګ ناکامه شوی دی یاد دی وی چې کا عوامو د پولیس سره خپل تعاون یقیني کو نو دا جرایم به د سواد نه په پاکي خاتمه وکړي د کیمرمن حسین سره سہیل باچا لنډا کې چیک پوسټ سواد